دا مجلس په لایټر موډ کې وینه نور ګنجره نسم ملکت مول سی وی ګنجای چی نه د زمين چې خل ګو لاسونه لور نه واړې نه یا جره دی صحیح ای مای بانتی کدی صحیح درته ای نو دوار بیا خپل بدل وی ای من بلت اکور کې سره تمن بسم الله الرحمن الرحيم ٹاپک نو نمردین صاحب دغه ول سنن صاحب ډیر هاټ ټاپک دی د پاپولیزم او د هایبرید رژیم په اړه سره دغه شروع کې دوله مخه به یو کیسه ځکه کیسه درته وکړم مارک ټواین په باره کې به شاید تاسو ګورده اورېدلي د امریکن لټریچر فادر هم ورته ویل کېږي او ډېر بهترین رایټر هم وایي مارک ټواین بس د نوم اصل نوم سیمیول کلیمنز نومېږي کلیمنز نومېږي دی یې که یو د خلکو ذهن کې یو شی ور اچول نه یو ذهن د چا په ذهن کې یو شی ور فیټ کول هغه که درواغ وي نه خلک هغه اکسپټوي دا تر ګورده اسانه کارو کې یو کار دی ستو د چا په ذهن کې یو شی ور فیټ کوي اسپیشلی درواغ او دا بیا دغه درواغ چې ته برته انډو کوې برته باسې چې د مایند تاب ده پر جوړ کړی دی نه دا بیا تر ګورده ګرانه کار دی اوس موږ ذهن په پنځه ویشت کاله دا راجوړ سوی دی سي عمران نیازي چې دی دا ایمانداره دی اوس دا ګرد غلاوې ښکاره سوې بیا هم خلک دا نه مني چې دی بې معنه دی د مارک ټواین خبره چې د سل یو نیم زل کال له مخه کړې ده هغه خبره پرفیکټ پر پاپولیزم باندې راځي دغه بعد یو کیسه ده د یو کیسه کوي ده د یو کوچنۍ ویډیو ډېره خوندوره کیسه ده د یې کله چې ته یو مرتبان راواخې یو ډبه راواخې یا یو بوتل راواخې په وخت کې سل سره مژیان واچوې سره مژیان ډېر خروړي او سره سل چې دي تور واچوې دا مژیان کښېږده په ټیبل باندې دا یو په بلې سینه کوي دا خاموش سره اوسي یو بل به نه سره تنګوي بیا ته دغه مرتبان یا د جار راواخه سروه یې ښوروه وایلنټلي سره خلاص بیا یې کښېږده ی دا یو مژه یې دا تور به راولاړ شي سور به مړ کړي سور به راولاړ شي تور به مړ کړي دا به ګرد سره مړ کړي دی دغه شی په سوسایټي کې دی تور به دا یې چې سور زما دښمن وي دغه وښوروي زه یې مړ کوم سور به دا یې چې تور زما دښمن دی دی به سره مړ کړي دی دغه شی په سوسایټي کې هم پرفیکټ دی تور له سپینه سره زوړ له ځوانه سره مذهب له ساینس سره نر له ښځه سره سره خلاص دا ګرد سره اوسي یو له بله سره کو اگزیسټنس لري اختلاف هم وي سره خلاص وي نو دوی یو له بله سره جنګ هم کوي نو یې که تاسې یو له بله سره جنګ کوئ تور سپین و ویسټ و ایست و نر و ښځه مذهب و ساینس ول تر هغه له مخې ور دا سوچ وهه چې دا جار دا ډبه چا وښوروله چې ته جنګ کوې تر هغه له مخې ته ور دا کوه چې اصل خو نو زه خو نو نه یم ګور نو مژیان هم پرې وځای وي وکیسه نه وه چا وښورول هغه بلا لاس وي ټیک شو نو موږ هم که څوک اختلاف لري نو اولر به دا سوچ وي چې ما څوک اکسپلویټوي نو هغه جار چا وښوروي هغه بوتل چا وښوروي لهذا دا د کیسه په دغه درته کوم لیکچر تر پایه موږ تللو انشاءالله بیا به دغه شي کانټکس نور کلیر سي ټاپک دی پاپولیزم او وایي پاپولیزم له لیټن ورډ یو وتلی دی پاپولس څخه لیټن ورډ دی پاپولس پاپولس مطلب پیپل عوام خلق پاپولس مطلب خلق نو سی یو شی خلق مطلب خلق نو عام بنده دی کامن ماسز دی جنرال پبلک دی سره خلاص وی نو مطلب دا دی چې د اکسپلویټیشن طریقه خو نو تر ګورده اسانه سو کامن مینس دی اخر ګورده زیات کج دا چې زره اکسپلویټ وایسي سره خلاص وی
دی دایي پاپولزم په خپل سر یو تن ایديالوجي ده ایون سوکر ته دا ګس ایديالوجي دنه دا جست پولیټیکل ایدیاز دی یو سیټ اپ دی یو مجلس دی خپل بیس نه لري دومره سترونګ بیس نه لري کله موږ سیاسي کمیونیزم شو یا سوشلیزم شو یا بلیزم شو یا بلیزم شو دا غو خپل یو مجلس سی خپل سیستمي د اکونومي په حواله سره د سیول لایف د حواله سره په هر حواله سره خپل مجلس وایل ان پاپولیزم د یو بنیادم نسته د یو شیم نسته دا رنګ سترونګ ایدیالوجي نه د کمیونیزم یا سوشلیزم یا کپټالیزم په دې دغه یو سیټ اپ ایدیاز سره خلاص وي لیازه هغه شی اثر نه لري کله څنګه چې هغه ایدیالوجیز لري یو پروسس دی راپیک ته راسي برته شاته لاړ سي تلای سي پر مخ برته راتلای سي نو دی سي ای د دې بیسیک ډیفینیشن چې شته دی ای ایټ از ا سیټ اپ ایدیاز دا د ایدیاز یو سیټ دی کوم سي بیس کوي پر چی بیس کوي پر انټی اسټابلیشمنت پر انټی الیټ سټانس باندې انتی الیټ انتی اسټابلیشمنت چې دی وو زه په سیستم کې په دنیا کې زه په سیستم کې پات راسی یا زما په سیستم کې هغه کنټریبیوشن یا زما پارټیشن یا پارټیسیپیشن نشته سره خلاص وي هغه پاپولیزم والا پاپولیست لیډرز کم دی هغه شی ایکسپلویټ کی زه ستا مسلال کوم دی واغه سیستم ته واغه ادارو ته هغه اسټابلیشډ انسټیټیوشنز ته شکن بدوای یا دغه استاسیه ته نه کی ډیلیور وس ګوره کله عمران خان چې دایې سپریم کورټ ته بیکاره ارمی ته ناجایز کوي سره خلاص وي هر شی الیکشن کمیشن ته ناجایز کوي پلانکایته له مصر بد کوي دی دایې کله انسټیټیوشن ویل استابلیشډ انسټیټیوشن سی دی ادارې سی دی هغه فیل سی سی تو سولف دی پرابلم اف کامن مین بیا دغه شی دغه پروسس را پرته کوي لہذا هغه سټانس سی سوسائٹی یا جنرل ماسز راپرته کوي د انټی اسټابلیشمنت یا انټی الیټ خلاف د پروسس ته چي پاپولیزم وای کلیر سوست که چا سره د خلاص بیا ورسم جواب بیا دی دا یې په دغه سیستم کې د هغه یو رائټر دی د ګارډین هغه بنجامین موټیف نومش هغه دا یو پولیټیکل سټایل دی ډن بای پولیټیشنز یا لیډرز پولیټیکل سټایل په هغه سټایل و ساری عمران خان نس کېده نو شریف کو زر واره کوشش وکړ عمران خان نس جوړه ده عمران خان ور کو زر واره کوشش وکړ مریم نواز نس جوړه ده جو بایدن کو ځان غټ سر پریک ټرمپ نس جوړه ده سره خلاص وي نو هغه پاپولیست دی هغه جلال لیډر دی نو هغه پاپولیزم نه فالو کوي هغه شی کم کامن مین د دې غو شی د کامن دی هغه مشکل به لري هغه یو شی یو کوالټیز یا ائیډنټیفیکیشنز کا پاپولیست لیډر څنګه کوي اگر بیا موږ هغه شي کې بیا وایګر بیا هغه شي کور کو دی دا یې په دغه کې درې انګریډینټس دي د پاپولیزم درې انګریډینټس دي پر چیش باندې بیس کوي دا پر دغه شي بیس کوي یای اس ورسس دم زما او د دې په مای بانک مقابله ده سوسایټي تقسیم کی په شو په بد اول تقسیم ده بیټوین اس واستدا بار بار برج دا پیور پولیټیکل ډیسکشن دی اکیډمیک ډیسکشن دی لیکن په موږ کې یو لیډرز ته عمران خان دی هغه په پولیس لیډر دی نو بار بار بګې د لزی یا په ټرمپ لزی یا په سوک لزی د پیټي والا به شکنځان دی کوي نو خو دا بدینه که سوک ستام بیا کده چا سوال وزي جواب کوو او کوم خدا بیس بالکل اغماتل اکیډمیک ډیسکشن نو د سوسایټي تقسیم اوس ګور دی دا یې موږ ایماندار یو تاسو ګرد به معنی است پیټي والا استوال دی دا یې سیاسي پارټي موږ سی موږ ایماندار خلګ عمران خان ایماندار لیډر دی ترامپ ایماندار لیډر دی اردوغان ایماندار لیډر دی پوتن ایماندار لیډر دی دا نور څه دی نه منی دا ګرد غلط دا ګرد بې معنی دی دا ګرد کرپټ دی سره خلاص نو دی سوسایټي په چش کې تقسیم کی د پیپل اند دی الیټ په دغه مای بانکي په دغه دوه مقابله سی سی الیټ ته نه کډی لور نو اشرف ته نه کډی لور زر راسم نو عمران زرداری ته غالي زر راسم دا سوسایټي پر یو بنیاد باندې اول انګریډینټ دا دی د پیپل ورسس دی الیټ دوم دی ډیویژن کوي سی مورل ډیویژن مورل ډیویژن دا دی سی زسیم نیکم مذهبیم سره خلاص ته سی ته مورلی بډی کرپټ سره خلاص د عمران خان له خله 24 غنټه چور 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 وسی د لا پارټي له هر سړی ز سی پی ټی آی فالوورز دی اغه دا د پیج دا ګرد غلط دی ګسته دې سربل مجلس تن دا ګرد غلط دی اغه سوسایټي بیا پر دوم بنیاد ده د پر اخلاقی لیول ډیوایټ کوي مورلی ډیویژن کریټ
سره خلاص وي دوم ډیویژن سی بیا کم ده دیغه د مورالټی ګوره ما ده ټول عمران خان بسل بسد خپل سر باندې دی لیبرل دی سره خلاص وي دی دا یې خو دی ویډیو به تاسو ګورئ کتل گی دا ویلو ټوله اسلامیک ټچ ته نو اسلامیک ټچ جست دی یې په دې په ناره چشته دی یې نن سبا دغه د ملا ناره واس پاکستان کې د جمعیت جمعیت اسلامي ناره وا پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله سره خلاص وز دی دا یې استره مر رشتہ کیا لا اله الا الله وز دی دا یې کم شیش دی ز رحمت العالمین اکیډمی ما جوړه کتره ټیم ما جوړه نو مذهب از ا ټول از ان انسټرومنت دی استعمالی د دغه لپاره سیا خپل سرت د معلوم دی چې ز پرید یا امرالدین صاحب یا یاس خان دا چشکی دا په مذهب باندې غلژ اکسپلویټیږي لازم مذهب هم استعمالوم چې ری بیا لیبرل ویلیوز بیا غم را کښو کبه بیا بل ځای بل مجلس وي کوم پرستی او بیا غم را کښو سزما اند ماته ملاوسی درېم انګریډینټ بیا دغه دغه دی دی دا یی د خلګو کوم ویوز دی سوچ دی هغه تر ګور د سپریم دی دا نور شم بات کړ چې خلګو سوال هغه سید خلق دی خلق غلط نس کده الله کې دی خبر چې ډیر ځایونه به خلق غلط لیکن دغه شی د انټرست صرف کوي دی دا سید لیازه دی درېم شی ته دا شی ته تر ګور د زیات امپورټنس ورکړي دی ویوز اف پیپل ار سپریم تردغ بالاځه تر پرته یو شی چې خلق سوال ک شو ک بدو بس خلق به مشفول کو خلق به تاسو ول کو واسه پالیسی او مجلس بګرد د خلق پر بنیاد جوړ شي نو پاپولیزم شته هیستوریکل بیک گراوند سي دی ډیر نه په خاص دی کم سي گریس گریکس ولنا ایون سقراط او سقراطیز اور پلاتو کله سي د سيتي سټيټ کانسپټ پارټینګ کوم دا شی وي نو خوري خنو سټيټ دا وي چې ټوټل په سيتي سټيټ کې 12000 یا 10000 یا 15000 یا 15000 راوخته 10000 په کسان بول دغه کې په ټوټل باندې د کلوس ریاستونو د سټيټ سیستم دی د 1913 بعد د ټي اف ويست پيليا بعد په 1913 بعد د سټيټ کانسپټ راغلی دی ټي اف ويست درس کاله جنگ وسو درس کاله بعد په 1913 کې به ټي اف ويست پيليا وسو دغه بعد د سټيټ کانسپټ د ماډرن سټيټ کانسپټ دغه بعد راغلی دی رغ له مخ کوم ول امپایرز ول د امپایرز له مخ بیا کوم ول بیا خواني ډیر هغه بي سي وخت پارټینګ کې بیا سو هغه سټي سټيټ پارټینګ کوم دی دایي اخ په خپل کتاب کې لیکلي دی سدي دایي اسدا ورنینګ مور کړی دغه فلسفرانو سپیشلی ابلاس پلاتون اور ارسطو شدارنګ یو مجلس کوم ځای لزید ورنینګ مور کړی دی او لیارې مشول سدا درنګ بدرنګ کښ ایون کما ته دا غدر وشول سی هغه ساينس پارټینګ کې په سټي سټيټ کې ولې ونغه وسمسته ته به دا ټیم د اوس پټینګ کې یو فرق هم نست هغه چا یو رسلی کلی ویل د هغه د اصل دی نه د پاپولیس لیډر د اصل دی هغه ول خلک کامن مین په چش کې بدل کی کامن مین اول ار دی په بدل کی د ریور شکل ورکی د مې شکل ورکی د خلکو زینونه چې جوړ کی خلک زینونه دی د بصورنګ جوړ کی مایا زین جوړ کی سی بیا د څنګه چلول نه مایا بیا په د بیمه په یو لیډر په یو شپانم کنټرولر کثیر شپونه وی کاري وی بیا کاغذ سپایر سره یا سپایلن کنټرول وای سلاخه اوبیډینټ هغه یو مایند سیټ جوړ کړي تر هغه بلادې پر سوچ نه وي لیازا د ایس پاپولس لیډر سی هغه ولر معاشره پچش کې بدل کی پر هیور کې بدل کی په مایا کې بدل کی داغه بعد بیا د شپانه سی او مایا بیا کاست دی چلی کله اوس عمران خان ته سره خلاص لدس کم خلک دی هغه اوټ اپ هیس ټینکینګ درغه بالا سوچ نه سیوای سی کوم لاره د ورکل داغه تر لاره بالا داغه یو اپروچ نست درغه بالا نه دی سوچ وای نه فکر لري نه اخ کوي نو دا د ریورډ مثال سی وای دا غور کړم نو دی په خپل کتاب کې لیکي راستو په خپل کتاب کې لیکي سدا هغه سیستم دی په دغه کې هغه دیموګاګ سی ورته یی دیموګاګ یو دای سی یو دی لیډر سی هغه ترو هیس انسپیریشنل سپیچ یا ترو هیز سلیبریټی فیګر د ادارنګ مجلس تر تکي سي عام مینس دی هغه ډیر اکسایټ سي هغه ډیر جذباتي سي بیا سي هغه کمل یاره او شوله بیا به ګوره د امریکن تاریخ دی په دیموکراسي په والا سره نه په د ټرمپ پټینګ ټرمپ از پاپولیست ماډرن پاپولیست لیډر وي په 2020 کې وي نه 20 کې د راغو پر کیپټل هیل باندې حمله وکړه نو دای چې شو د خپل ووټر ته دا کم شه د فالوور وي دته دا وخت ثابت ک چې په امریکن الیکشن کې ریګینګ وسوي دا خو هغه وي چې تاسو چندانه سی وایس پر کیپټل هیل بسو کم لکی لیکن وسوي هغه د خپل خلکو مایند جوړ کړی وي سل هغه ما ته د چیز جوړ کړی او دا هغه شی جوړ درما زین جوړ کړی چې د کم ډایرکشن ورک هغه به خامخا به منی عمران خان شهر سو خپل فالوور ته خامخا د فالوور منی
کشوی کبد سلاغه پرده باندې به ډیر ما موږ باندې به پټه لګیږي چې هغه په پټو سترګو په د ایمان راولې په د هر څه وویل د دغه غلطې نشکاره کوي نو دیم دا یې د هغه ټایپ یو ډیموګوګیک ډیموکراسي د یو سیستم دی په کم کې سي هغه ګورنمنت کم دی هغه کم لاس تا جوړ کړی دی هغه اور رایټ کوي هغه نه مني هغه د دنیا ګوره د عمران خان د سلور کلور کارډ او بس تقریبا میجورټي اف هیز ډیکریز یا اډران چې د ګرد په پرزیدنشل اورډر باندې کړی دی د لاسمبلی ز یو لام ډیر کم لا پاس کړی دی د ډایرکټ اری پالبیت به اری پالبیت ډایرکټ اډر پاس کی اورډیننس به پاس وي په ترو لیجیسلیشن دی یو کارم نه دی کړی دی که اسمبلی لتلې نه ته په منل نه اسمبلی نو هغه شې چې د دې اول پوینټ دادی چې دې چې خپل کار په اډر باندې کوي اډر د لا تر لا دی بالای تر لا کې په لا کې دی چې پساو نه سره خلاص وي بیا دې دا یې شاغه برته دیموګوګ اپروچ راځي چې د خلکو جذبات اخ کوي او دغه مطابق کار کوي او بیا د دغه رزلټ بیا چشته د دغه رزلټ دغه شان دی کوي د دغه رزلټ بیا اخ په خپل کتاب کې لیکلی دی پلاتو پر ریپبلیک پلاتو پر ریپبلیک کې لیکلی دی چې د دغه رزلټ دای چې داخل درنګ را پرته کوي یا درنګ استعمالي یا ډران جاری کوي اغه خلق ته پچش کی کنورټ کی په یو اوبیډینټ موب کی کنورټ کی په فرما بردار هجوم کی کنورټ کی په فرما بردار ما پرنا برز د مولانا فضل الرحمن صاحب اغه کربو اسکر کنونشن وي دا غریبان طالبان په چپل کی په دایخ ډیر یخ وجود لري مخ دا په دالیو نو شاخه ولیاړو په کینو کزه کالج دروام ما دغه ورخه تاسو ما سرونه سم ورته ول مولدو ته ګور وس دیسی ولیار دی یادیج د جلسې له سره وختي روان دی په دانیت را روان د خناوز بلاد جهاد کوم یا د خسوار د رزل ته ولیار ته د دانیت معلومه شزه د مفتی اسد محمود د پر سنگ استعمال لږ هغه چې شته له دز یو اوبیډینټ موب جوړ کړی دی اجومې زین جوړ کړی کاغار سو ول دی به منی کاغار سو کول دی په پټ سترګې طرف ولوقي نو دغه شی د پاپولیس لیډر ستاغه شی په ډایرکټ په پاخ کې دغه اصول د استمو اشرف پچش کې بدل کړي په یو هجوم کې بدل کړي او پاجوم بیا لاجوم بیا د شته وکو عموما کم هر وخت تاوان کی یو پوینت ادا دی دوم پوینت ادا دی سده سکم دی سده مخالفه دی وغت دای ته دشمن دی ته دشمن غنی دی ته دی دات دای ست د زوند کنه لري اوس ګور عمران خان وی د دا ویل سی نواز شریف هغه دی د دشمنان ګرد دی په جلو کې واچو ګرد ته سزا ورک دا غرنګ د ترامپ مثال دی دا غرنګ د اردگان غدی سکم پیور دیموکراتیک پارتیانی دی هغه ګرد لمخه وایسته سزاګیانی ورکې پسوایخت دا غرنګ د پیوټن مثال دی دا غرنګ د زی چپینګ مثال دی دا غرنګ د مودی مثال دی دا خپل اپوزیشن دا رنګا پروپورټری کوي چې دای چې دا کده کوم دشمنان څوک ولاغه دغه دشمنان بل څوک پستان لیازه دی هغه خپل مخالفین ودغه زی ته مجبور کی چې هغه وطن یا سزا یا جیل دا شی بخامخه برداشي او دوی دا یې په برتانیا کې په ایتنس کې په پنځم سنچری بي سي دوه د غرنګ پاپولیس لیډر ول چې هغه په پای کې بیا غا سيتي سټيټ هغه ځای ته ورسوي چې بالکل هغه اتوریټیرین یا ډیسپوتیک سکمینه هغه ځای ته ورسول هغه سيتي سټيټ څنګه تبا کړ د دې دغه د پاپولیس اپروچ لوچ یا دیونم ال سي بي دي ز دیونم کلیون دی نه او دی دای سي کلاسیکل پاپولیزم سوی هغه سوی لا ټایم او لزای سر ریجن سر زما پاپولیزم کانسپټ جلا دی د یورپین پاپولیزم کانسپټ جلا دی زما پاپولیزم دا دی چې زما ته د لې انصاف نه ملاوي زما ته خپل رائټ نه ملاوي زما مسائل دغه دي زما مسلم معیشت وایل انویسټ یا امریکا ورې د پاپولیزم مقصد دا دی چې ورې ما او تا ورزو لا خو خلک ورزي هغه دای اسما یو سوسایټی را جوړ کړی د زب ایوالو سویم تر ازي ما برته شاته بیا دا غو به مسله دغه غی تر عزیز ما جواب نیسی غی تر عزیز تز ما کلچر را خرابه لیازت د دو د په پاپولیزم زما په پاپولیزم کې فرق دی زما غد سیستم د فیلیر له وجې دی زما ته مسائل ډیر دی گریوینسز مډیر سره خلاص وي بیا زه دغه يم چې دا سړی ماته سولوشن راکوي کله ترامپ سي آی الون هاف د سولوشن اف اول پرابلمز عمران خان یې مې هی کر سکتاو یو چا دنه دی ولې سم کر سکتاو دی موږ کوي دې ته معلومه ده چې د بیا هم نشي کوي یو هم نشي کوي کوم چې مسایل د پریزنت دورغه دا د یو سړي کار پی دی نه لیکن دی خالصا د خلکو د انسایټ کې دوه د پاره یا د خپل لیډرشپ د پاپولیست اپروچ د پاره
دی خلق دغه ځای په ایکسپلویټ ای سه زدا شی فکس کوي مې 100 دین مې کرپشن ختم کړم مې 3 مهینې مې کار کړم مې 6 مهینې مې بجلی کا بوران ختم کړم ترامپ وویل مې یې کړم مې وکړم دا برز ما زدی ځکه دې موارد مورته لا د دې پخ کې سونی هغه دینا کنټراست کنټرډکشن د دې په مجلس دې ځګه دې ویل بایدن سې د افغانستان را روان سوی ول افغانستان را روان سوی ما خد خلاف وجم جوړ کړ خلاف وجم نه جوړ کړ ترامپ منزوري ورک ول دې را روان سوی ما په امن خلق راوستل ما شمه وایده کوله د بیکار مویده وک امریکن پوجانم به زته کوم ژوند خراب سلو او هغه دې موږ دې وری موږ وری ډیر سپیان لا کوم خلق سپیان خوښه دي دا غو ډیر خو بده مجلس لا فورن پالیسی را وخت پر سپیان ختم کړ چې د کوم خلکو سپیان پاتې سوی دغه څوک لا سپیان سره محبت لري دغه سپیان لري پاتې سو دا چې د دې ویوز کنټرډکټری د په خپل مجلس کې کنسیسټنت نه دا نن سبا دور دی د خپل پوسټ ټروت ورلد انجینیر زپر بزایم خبرې مثال تاسو د ډیر اوریدلې د خپل پوسټ ټروت ورلد پوسټ ورلد ټروت ورلد چی شته پوسټ ټروت ورلد دا دی سمانه خبره وکړه زدل توسل ما خبره وکنه ما درواغه سبا دا خبرې څوک شاته پښتنه لمزه نه کوي یو شای پښتنه نست سره خلاص نه ته په دا سی بیا ګرځي زه به دغه لټ معلوم کته معلوم کوم زه چورت نه کوم دغه یی پوسټ ټروت ورلد نن سبا ګرځي سوسایټي نن سبا ته دغه لیدرشپ شخ خلق واورنه دا یخې په دغه سره شرم جم نه وس یو ګای کوي سبا دغه خبرې په خپل کنټرډکشن کوي وس یو مجلس کوي سبا دغه خپل خبرې برته کنټرډکشن کوي خان صاحب روزانه راځي کله یې امریکای استلې کله یې ما آزاد خارجه پالیسی غوښته کله دای د لوکل انډرلز بجواغ دي کله دای یې پلان ندی منجم دي نن سن سبا غي ډرټي هری دي سره خلاص وي اته سل نصير شینا دی جی سی دی د اسلام اباد هغه ته یې دغه هغه ډرټي هری به د هالیوډ یو مووی یو کریکټر دی ما خپل پاو کومړو نه ډیر کینه دی د ډرټي هری دی نو چی شته وس بیا دای یې زې و چنه یې مستلې ز امریکای نه یې مستلې زخ پلان کې نه یې مستلې دی شته لیکن د فالوور هغه شینه مني سره د خماب جوړ کړی دی د خرمد دغه زده پښتنه نه کوي د پاپولیست دغه ترګور دغه ته مسله ده چې مطلب ما د ټول د مجلس کې کنټرډکشن به کړی دی اچھا وجوات چې شو په کلاسیک په اخ کې په پاپولیزم کې اول شی دا و چې خلګو دا فیل کول چې زه پاورلس یم سم په سیستم کې یو وسم نه ست دغه په سیستم کې مسوک ژغین ای ست په کده هغه پرګور اوس په پاکستان کې کا وراستی سیاست دینه سو خاندانونه دینه کوریشی سوی گردیزی سوی شریف سوی نیازی سوی پلانکای سوی پلانکای سوی جام سوی جوگیزای سوی پلانکای سوی جمالای سوی دا خاندانونه 15 بیا کله کج دغه بچی نو یو سپیسیفیک کلاس وی نه نو عام سره چې دغه ډیپرایو دی اوس ما ته په لور لایک د سیاست سوچ نو سوای سلامات صدات ما ته دارا شو کړګی دا سمات سره هغه وسایل نسته نه جوړوي سمات پاشي کې پارټیسپیشن وکړي لازم ماته به تل هغه د سیستې د بل چو پړو یا به دی پسی که شو کبدو ماته خبرې شرم نه بیا بم پسیو سلا دی ماته ته سیستم ماته سپیس هغه شی پرې لکې نه زه د لور نه نوځم نو په هغه سیستم کې مدا شایو بیا به سکل یو کرایسیس جوړ شوی په هغه د سټی سټیټ کې بیا به دی دا ول دا کرایسیس د دل وجود دی کله عمران خان چې دای پاکستان فاینانشل مسلې چې دی هغه ګرد شبش د خاندان د میا خاندان نه وجود د زرداری خاندان نه وجود لیازه دی نور پرغه زوره ور کې د کرایسیس مین ریزنس دی هغه دغه کلاس دی دغه انیمیس کوم دی دغه دی هغه مخالف څه دی هغه دی موږ نه یو زه چراغ هم زه په یو په درې میاس کې در جوړو بیا دی درېم شی دا او شی چې دا ګردو مسایل کما شدي کې اخلاقی دی په اخلاقیات هم دی خو بد دی سره خلاص دی دا یې زبرت ریاست زما د لیولز اپ سیزه به ډیولپ کوم هغه بعدا غرنګي ریاست مدینه غو دا پوسیبل ده چې تر ریاست مدینه جوړه اوس ترامپ دای ای ترامپ یو نارات دی ما اغورته ما گاورته ای میک امریکا گریټ اگین سره خلاص عمران خان دای ای سیزه ریاست مدینه جوړو اردگان صاحب دای ای زخلافت عثمانیه جوړو پیوتن دای ای سکم رشیا کترین د گریټ وا یا پیټر وای پیټر دی گریټ وای بیا کترین دی گریټ وای زاغ رشین جوړو بھارت د یای بی جی پی دای ز اخند بھارت جوړوم ته د پاکستان منګر په ما غټی دی چیش کای دی ریوایولیست دی ریوایول کای برت ریوایول په ماډرن سټیټ کې پوسیبل اسنګ دی تر یاسته مدینه څنګه جوړه تا اخند بھارت څنګه جوړه
ته اوټمن امپایر څنګه جوړه انځه ګسر د ټرمپ بل رومن ټرمپ کا امریکا دا ټیم هم مترګور د ګریټ امریکا دا ټیم هم څوک مقابله نشي کولی نو ته چې شي مزید ګریټ دی لیکن دا معلومه ده چې عام سړی چې دی په هغه شي غونډه شي دا معلومه ده چې عام سړی په اکسپلویټ شي لیازا هغه شی چې دی ماته واره خوري مریم نواز به تا کله کله فیل کړي په الیکشن کمپین کې دا یې پنجابي عوام کو پنجاب کو پنجاب کې دې ته معلومه ده چې کم سپیس په پاپولر اپروچ باندې عمران خان ګین کړی دی نه هغه به زه په دا شزه ورځ برته ګین کوم که چیرې ما پنجاب ګین کړي ترو پاپولیسټ اپروچ بیا زه پر ګرد پاکستان بچی کوی سم دی ډیر کوشش کړی دی لیکن هغه دا غبل میړه اوراس کومه ده نه کریزمټیک اپروچ سی کوم یا کریزمټیک پرسنلټی سی ده هغه و عمران خان و مریم نواز ته سپیس فلال نه ورکړي کله چې د پاپولاریټی یا پولیټیکل کریزمټیک هغه لږ کم شوی اټریکشن کم شوی دا غ سپیس زو سندر تنس د مریم نواز ترو هیز شریوډنس ترو هر کنینګ اپروچ برته نیوي لیکن دا کوشش کوي چې دا غ پاپولست اپروچ عمران خان سپیشلی مریم نواز په شابه شریف کې هغه شي نه پامزا کیسته په خو وخت په نواز شریف کې وي جاګ پنجابي جاګ والا هغه یو پاپولر اپروچ وي اوس هغه شی سو کوي هغه د مریم نواز په پرسنلټی کې ریفلیکټ کوي کله د تسمو په معاشره کې مش تقسیم سی وي سقام خا دغه تمنکیل دی بیا دغه بغیر بل تمنکیل نست بیا که تمنکیل نه وي بیا به زما خو دې نه کې کبل ریو راغي بیا به ما کډه کی یا به کو دې زای دا یې بیا که تو راغي بیا به ما پلان کوي ګټ تمنکیل راغي بیا به ما کډه یو هم په قران کې څوک کډه کوي سینې کډ نه څوک کډه کوي لیکن دا شدي ته واره خوري دې ته سره واره خوري دې ته لدا و چې واره خوري دې ته د پاور سټراکچر لس دی راځي سر لراځي هغه به راځي پر دغه نفرت باندې اخ په شګړو پر کار کردګي خنه راځي دې هغه به د تعصب د ډیویژنز دی کریټ نه کې دې خنه شرط لای چې دا شی دې په ما نه ومن بیا خزه دې سړی تور کوم دې سړی راولم چې هغه علاقې ته یو ویژن لري یو سوچ لري یو اپروچ لري لیکن دې ته مشو دې څنګه سی الیکشن را نږدې بیا چاته د مذهب مرور ورپرته سي درد ورپرته سي چاته د کوم پرستۍ ورپرته سي چاته د زیلې او د خیلې ورپرته سي ګرد شانې موږ په بیسیکس کې پساو کړی موږ لاغه بنیادو له بیسیکس پیرا وتاي نو سينه راوځو بیا تاسو ته ګورې سومې سي بعد الیکشن بیا م کسان دې بتمن خلی ناصری مرمخلی او امزا زیوال اورس دا به بیا دوی سم خلق بې امر دین صاحب لمه بد کش ما بل د بد کش استعمالش هم بچیر ا د مارک ټوین خبره ده هو شاک د جار زپدان خبر سیغه جار چا شوروي لیکن زه استعمالجم زغه سور مجای می تور مجای ما بل مجای به خام خام لکوم سلز ما پر سر باندې بل اس چی کش نو عاشت به پکار د سړی سوچ وي بار بار چې دا مذهب سي دی منټو ډیر شسته خبره واخړی ده دا وای د سیاستدانانو ډیر بد یو د نچل سیاستدانانو ډیر بد کېدل د منټو سیاستدانانو ډیر بد کېدل هغه ډیر نزی زید وړ دی دا ویلې ولا هر وخت کته ته یو لیډر دراغي او تا ته دا وای چې مذهب په خطر کې دی ولدا چې دې بیا ما بل شي خوري سره خلاص ولدا قصر کې دای نه چې مذهب دې سړی د یو مجلس ته وځي په خطر کې و صرف او صرف خپل اولو سیدا کرنے کې چکر مې وتا صرف او صرف خپل اولو سیدا ول هر وخت سره سیاست دان دراغي او دا مجلس درته وکی زه بیا دا تنک هر یو دراغي کچا ولت من خلی په خطر کې دی چاله مزواله په خطر کې دی هغه بیا دې ما بل شي خوري دا ګرد دروازه زما مذهب کدی کې اسلام دی اگر ریالټي دا غد پریت پوین یا د پلانکی پوین یا د ګریټ ویلډر پوین یا د پلانکی پلیکونګ باندې کسان دي کښین پوس کچیره حق کوي کچیره ریالټي و ریالټي څوک نشي دا اوس مازګر دی اته مره خطر دی څوک نشي دنای کوي که په مذهب کې بیا حق وي بیا غ څوک نشي کوي کته له بیا ملا دراغي کته ته بیا واغ دراغي چې زه د مذهب ترجمان یم زه د مذهب ریپرزنټټیو بس نو هغه ګیورت کوي نو سلورم نشان دی دا ورته یی مطلب پاینه فاینل کې دا د دې چې دی پاور سي دی دی لا غس خل ګراخ په پولیس لیډر لا کم سړي چې دی دشمن ورته یی بد ورته یی کرپټ دی دی لا غزه پاور راخ یا پاور خپل کنټرول کې ډیر مضبوط نه سي په تورټریان اپروچ باندې امیرانه سوچ باندې نه سي کبه پاغه باندې د نواز شریف د اپوزيټ پارټي رضا و یا نو رضا